په استرالیا کې په زرګونو کسان د اونۍ په پا کې د اس ازغلولو ځانګړو سړیو ته راټول شوي وو. د کمپ ډرافت یا کاوبای په نوم مشهورې د غلوبې لپاره ځانګړې جامې، خولۍ او نور د اړتیا وړ توکي په کار دي. په استرالیا کې کاوبای یو له دریو پیژندل شویو لوبو څخه ده چې هلکان او نجونې ترسره کوي. د کم ډرافت لوبې په استرالیا کې له دریو پیژندل شویو لوبو څخه دي. دوه نور لوبې پالو کراس او فوټبال دي. دا لوبه له 1900 څخه پیل شوې ده. دغه لوبې له 13مې پیړۍ راهیسې په استرالیا کې پرمختګ کړی دی. نن په دغه هیواد کې تر ټولو لوی لوبې ترسره کیږي چې پکې 2000 کسان ګډون کوي او په زرګونو کسان ورڅخه لیدنه کوي. فکر کوم په استرالیا کې دا لوبې ما لپاره هر څه دي. دا لوبې د ټولنې او کورنۍ لمانځل دي. فکر کوم بل ځانګړتیا یې له آس سره کار کول دي. د کمپ ډرافت لوبې هم هغه خلکو لپاره ښه فرصت دی چې زرګونه کیلومتره لرې په انزوا شکل کې ژوند کوي. د خپل اصله درلودلو او روزنې بل غوره کار نشته دی. دا ځانګړی کار دی او ځانګړی احساس لري. په دې وروستیو کې په کوین جزیره کې د وچکالۍ او سیلابونو له کبله لوبې ځنډول شوې وې، خو لا هم د دې زمینه برابره ده چې لوبغاړي او مینوال سره راټول شي. د لوبې تر څنګ د کمپ ډرافت لوبې کې زیاتې پیسې هم راټولیږي. دغه پیسې په لرې پرتو سیمو کې د ناروغانو د درملنې لپاره استعمالیږي. وحیدالله فیضي، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.